او سلار برجت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو طریقہ خی دا طریقہ وی اخپلکا دا زمان دا پارم دا گورے چی کل دا تا مشکلات دیر شی او دلتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا مشکلات دیر دی دشمنان دیر دی سبکے اقیم الصلاة لدلوک الشمس الی غسق اللیل قائم کمونز دا وقت دا زائی لکی دو دا نورنا تر تیری دا شپی پوری و قرآن الفجر او منز دا سحر ان قرآن الفجر كان مشهودا یقینا تلاوت دا سحر تا یا منز دا سحر تا حاضری کی تا منزور اکوا منزور لوی زور ورکا منزور سر اللہ غمون کمی او پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی چی با کلم سخت ترالا یا خبر باوتا گرانو شنو بلال تا بیوی رپاسا عزانو که اقامتو که منزو ارحنا بها دمم که با دی منزبان منزل سر سکون ملاوی گی انسان تا نو بعض علماء داویلی چی دی که دا پینزو وقت منزونا تو درالو لی دلوکی شمس دا زیل که دو دا نمرنا نو دی که مصبخین منزل آگا بیا بسی مازیگر را الاغ سق اللیل تر دشوی پوری نو آگا ما خام ما سوتن شو و قرآن الفجر نو دا دا سحر من شو خا قرآن الفجر تلاوت تا سحر دا منزر یا اگر قرآن چی لوست لئے کی سحر بمنزر کی اللہ وی دیتا ملائکم حاضری ورکی جدید او ریدو دا پاد رازی او سمر بدبخت با اگر انسان چی ملائک بمنزر کی ولاد دیو دا پروتی او دا اگر وقت چی اگر ملائک پا کی بدلی گی نو دا سحر ملائک او دا شپی ملائک دو ملائک سحر دی دو شپی دیگن بدلی گی سحر او دا مازیگر پا منزر کی او ریدل خود دا حدیث کرن نو دوی بدل کی جمعش سحر منزر کی نو حاضری ورکی دوی دی تلاوت تا دی منزر تا ومن اللیل فتحجد بی او باز دا شپی نا تحجد کهو پا قرآن سران دا دین علاوه تاجودو کم زن مصروفه که او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پار تاجود گره واجیبو ابی او رسط علماء دا خبر زکر که چی دا دا اگر پا حق منسوخ شیو کنو امت تا پار و خبر واضح دا چی پا امت پانیم پاوله که واجیبو بی اللہ منسوخ کن خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ ویلی تبا که دا اگر مقام زال مقام بل دا اگر زورتو دیتا چلی اللہ سر جرگی دیرو کی نافلت لک دا زیادتی عمل دا استاد پارا نفلی نفل زیادتی شیتا وی عسا ای یبعثک ربک مقاما محمودا نجدی دا چی وبلی گی تالر رب ستا زیستا الی شویتا مقاما محمودا دینا مراد آخرتا کا سپارشتا او منگا دا ازان نبادم که یادی تا استاق دعا نو بایی که مقام محمود دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا واگ اگر خلق چی با پا آدم نوح او بیا پا موسیٰ او عیسیٰ علیہم السلام پا دوی پسی باورشی چی منگل سپارشو کی چی اللہ حساب شروع کی هر یو به انکارو که بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لرائشی اگر به سجده و لگه بیا به اللہ تسپارشو که ده مقام محمود ده و چت مقام زیست ایلیشه نو دلتا فایده ایتا که ها در سرو زرو فایده ده چی سمر دی موز دیر که و دمر با دی اللہ و چت و مقاماتو ترسی ستایلیشه مقام سری زمان دو پارا ایزت دینداری دا اللہ را طرفنا پردہ برکت او دا سی نور دیر سا دا اگستایل شو مقام دی که گواری چی دی مقام تو رسی منز بڑیر کی پرس منز بڑیر کی دا پرس منزی کو ریزر خبر بکو پرس کو دے دے نفری کی خبر روانه ابا ضروری پرز موز احتمام نو دا پرز موز احتمام نکر اسلام نوزی من خبر دا دقیق کهو دا نفلی موز
وقل رب ادخلني مدخل صدق او اوايا اي رب زما داخل كما داخل دور رشتيني سرا واخرجني مخرج صدق او اوبا سما وتو رشتيني سرا دا ايتا غورزو كي نازل شو چه هجرت نيش ديو نو مخ كوتو غوروي چه تكلفات دير شوي دي چه كم رسول صلى الله عليه وسلم ترسي مسلمانو تا تمونج دير كوا بل دا دين دا خلاص دولاري و هجرت تي نو بل الار هجرت تي نو دا دعاو تا خيل چه دا تا دير وارا چه يا الله پا دي سيزي مي وردنه نكا چه اگر رشتي ني او باسمي پا وطو دا رشتي ني سر سم مطلب دي يعني دي سي مي وردنه نكا يو مطلب دا دي دي سي مي وردنه نكا چه ما تا تکلیف ني مدينه تا مي دي سي وردنه او دا مكينه مي دي سي او باسا چه ما تا سا تکلیف راو درسي او دول الله قبولك او درشان بعض علماء دا ویلی چی زید ننوتو رشتین دا مدینه دا زید وطو رشتین دا مکه نو دا دا زیدی سی ده ذکر دلتا دیسی دعا وقتا شید وجعل لی من لدنک سلطان النصیر او وگرز و مال را استاد طرفنا غلبا چی مرسته شوی یا دلیل چی مرسته شوی استاد طرف نمال دلیل لکا آغا دلیل چی آغا زورهوری دا مطلب ده او آغا غلبه راکا چی آغا زورهوری وقل جا الحق وزهق الباطل او او آیا راگ حق و ختم شو باطل ان الباطل کان زهوقا یقینا باطل دے ختمی دنکے دا زیره زیر مخی دا دینا چه اللہ رب العزت بتالا یو رز دیسی عزتو ندر که ام دیزی تب واپس راسی او دا باطل با اللہ ختم کی نو یو گوره دا مخی و تا دعاو خوش دا دعا دی روا ہے او دی که تسلی و لورکی چه سبرو کا او بیدا کشانو شو کر مکہ چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فتح کرا او کابی سرخوا که دریس و شپیت بوتان پراتو وغي ختمولو دا ايت تلاوتك وقل جاء الحق وزهق الباطل.